دوستانو دروغ ویل دا خو په هیڅ حالت کې نه دي جایز. لعنت الله علی الکاذبین، پر دروغجنو باندې د الله توري. نو محترمو دروغ ویل په هیڅ حالت کې جایز نه دي، مګر په درې حالاتو کې په درې ځایونو کې دروغ ویل جایز دي. هغه به اوس موږ د شیخ صاحب محترم څخه واورو چې موږ ته بیان کړي چې هغه کم ځایونه دي چې هلته دروغ ویل جایز دي. راځئ دا ویډیو را سره وګورئ، د ملګرو سره هم شریک کړئ. په دغه دروغ ځایو کې چې دی دروغ ویل جایز دي. د شیخ صاحب نه اورو. د ښځې درواغ خاوند ته، د خاوند درواغ ښځې ته. اوس ښځې ته خاوند وایي ته خو دومره ښایسته یې، جمیله او نیکه یې، او زه ستا په ټولو حرکاتو افعالو باندې راضي یم. یوه یا کله یو جامه چې شی ورته واخلي، هغه کمزوري دی، ورته وایي چې دا مې واخیستې په 10 روپیو دی، مثال 100 روپیو ته وخت 10 نورې ورباندې زیاتې کړي، د دې دپاره چې دا څه شي خوشحاله شي. دا درواغ ښځې ته روا دي. دغه رقم د ښځې هم په یوه نیم ځای کې چې د خاوند توجه ځینې اوړي درواغ روا دي. مثلا مړی خراب په پلانې شي خراب شي، په دې کې یوه نیمه ورځ کې درواغ ورته روا دي چې د دې دواړو په منځ کې څوک راشي، صلح راشي، اتفاق راشي. په دا درو ځایو کې پیغمبر علیه الصلاة والسلام د درواغو اجازه ورکړې ده. خو بیا روان د بل ځای وایي مور و پلار ته هم درواغ روا دي. یو نه ځکه مور و پلار خفه کېږي، اوس مثلا تا دغه شی اخیستی دی په 100 روپۍ، اوس که دوی ته 100 یادې کړي، دی په خفه کېږي، نو د ده پر ځای باندې څوک ورته یادې کړه 50، دوی په کم روپو خوشحالېږي، 50 ورته یادې کړه، نو مور و پلار ته هم درواغ روا دي. یو سړی درواغ وایي په مابین د خلکو د صلح کې، اوس د 2 کسانو په منځ کې دعوه ده، دغه او دغه کس منځ کې دعوه ده، نو دی یارې د دغه له طرفه هغه ته غږېږي چې ده خو په تا کې داسې نیکې خبرې کولې چې دا نیک سړی ده، او اراده یې د دې وه چې تا ته نیکي تا سره احسان وکړي، اراده یې د دې ده چې تا سره ملاقات وکړي، او ستا یې داسې صفتونه کول، او هغه څه کې کوي، هغه کنځاوي کې کوي، دی دا ډول ورته غږېږي. بیا د دغه له طرفه چا ته وغږېږي؟ هغه ته ورته وایي چې د دغه خو تا کې نیکې خبرې کولې، اراده د احسان لري، اراده د نیکي لري تا ته، دا جایز ده ولو که دې څوک درواغ. خو په دغه باندې صلح د انسانانو راځي. ښه د جنګ ول اول د حرب جهاد کوي، دا مجاهد بس ورغی کافرانو ته، او هغو ته وایي چې تاسې ته خو دومره کسان جمع شوي دي، او داسې وسلې ورسره دي، او دومره کسان دي، او شاته یې نور کومک هم ورته را روان ده، دغه نه دي، نور هم سره روان دي. او دا څه ورته ووایي دی؟ په درواغ ورته ووایي. نه د غومره وسلې وي، نه د غومره کسان وي، نه شاته په مجاهدینو پسې سره روان وي کومک، صرف دی د دې دپاره ورته وایي چې د هغو هغه مورال ضعیفه شي، عقیده یې ضعیفه شي، دا روا ده. بیا د هغه کافرانو له طرفه راشي مجاهدینو ته، او ورته وایي چې هغه کافران خو دومره ضعیف وو، هغه 1000 کسان دی ورته یاره 100 کسان کوو، زیات خو نه وو، ماسې ورته وکاتو، ورته خفه کېږئ ما، وسلې نه وي ورسره، او دومره په ډار کې وکړ، مازې پسې ورجګ سو لاړو، او په تاسې پسې بیا بل کومک هم پسې را روان ده، د خپلو ملګریو ته وایي دا روا ده. اگر که درواغ څوک د ګناه کبیره ده، خو دلته د تقویې د جهاد دپاره روا شوي دي. دوم نو قدرمنو دوستانو تاسې واورېدل د شیخ صاحب محترم څخه چې هغه حالات کوم حالات دي، 3 ځایونه چې هلته دروغ ویل هم جایز دي. نو محترمو کتونکو لیدونکو که چیرې په دې ویډیو کې تاسې معلومات ترلاسه کړئ، نو دا ویډیو د ملګرو سره شریک کړئ، چینل در سره سبسکرایب کړئ، تر څو داسې معلوماتي اسلامي ویډیوګانې تر تاسې پورې په ټیم ورسیږي.